جناب ارشد عبداللہ صاحب صوبائی وزیر قانون پارلیمانی امور و انسانی حقوق، جناب اسد اللہ خان چمکنی صاحب ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا، جناب کامران عارف صاحب کو چیئرپرسن ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان، جناب شیر شاہ خان ممبر صوبائی اسمبلی و صدر عوامی نیشنل پارٹی ضلع سوات، جناب کامران صاحب ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹنگ آفیسر، جناب ممبران جوڈیشری، تمام ملاکنڈ ڈویژن سے آئے ہوئے وکلاء صاحبان، صدور صاحبان، تمام سیاسی جماعتوں کے بزرگوں، نمائندوں، میڈیا پرسنز، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ سب سے پہلے میں آپ سب کو اس تقریب میں آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں، کیونکہ یہ ایک ایسا تاریخی دن ہے کہ ہم اپنے ملک میں، اپنے اس خطے میں یہاں کے عوام کو انصاف دلانے کے لیے جو ادارے کام کر رہے ہیں، ہم ان اداروں کے لیے جو قوانین بنے ہیں اس پہ بغیر کسی جبر کے، بغیر کسی وحشت کے، بغیر کسی دہشت کے، بغیر کسی بندوق کی نالی کے اپنی مرضی سے آئے ہوئے ہیں اور اس پہ سوچ رہے ہیں تاکہ ایک ایسا نظام اور ایسا قانون وضع کر سکیں تاکہ ہمارے لوگوں کو سستی، جلدی اور شریعت کے مطابق انصاف مہیا ہو سکے۔ انسانی قوانین ہر وقت کے لیے نئے نئے تقاضے ابھرتے ہیں تو اس کو بدلنا پڑتا ہے۔ خدائی قوانین آفاقی ہوتے ہیں، وہ ازل سے ابد تک ہوتے ہیں، لیکن اس کو سمجھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اس کے سمجھنے کے لیے عقل کی ضرورت ہوتی ہے، علم کی ضرورت ہوتی ہے، جستجو کی ضرورت ہوتی ہے، جو ہمارے بدقسمتی کی وجہ سے اس کا فقدان ہے۔ ہم جذبات اور اپنی خواہشات دوسروں پہ مسلط کرنے کے عادی ہیں، لیکن دلیل اور منطق کی زبان نہ خود سمجھتے ہیں نہ دوسروں کو سمجھا سکتے ہیں۔ تو جو قوانین قدرت ہیں ان کو ہمارا ایمان ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ ہر دور کے لیے مفید و مومد ہے، لیکن کیسے نئے حالات اور نئے تقاضوں کے تحت اس کو سمجھا جائے، اس پہ عمل کیا جائے، یہ ایک بڑا امتحان ہے۔ اس لیے ہم جب قانون میں ترمیم کی بات کرتے ہیں تو شاید کوئی یہ اعتراض یا نکتہ اٹھائے کہ گویا ہم نظام شرعیہ ریگولیشن 2009 کے خلاف ہیں۔ جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ جلدی، سستی اور قرآن و سنت کے مطابق انصاف لوگوں کو مہیا ہو۔ لفظ انصاف کی بات جب میں کرتا ہوں تو یہ بہت بڑی معنی خیز چیز ہے۔ انصاف کا مقصد مقدمات سے جان چھڑانا نہیں ہے، انصاف کا مقصد ٹارگٹ پورا کرنا نہیں ہے، انصاف کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ جو طریقہ کار، جو پروسیجر دیے گئے اس کو چھوڑ دیں، اس پہ پاؤں رکھ دیں، لیکن لسٹ بڑا ہونا چاہیے کہ کتنے فیصلے ہم نے مقدمات بنائے، فیصلہ کیے۔ آپ کو علم ہے کہ ملاکنڈ ڈویژن کا ادغام سال 1969 میں
ہوا تو ادغام کے وقت یہ قانون میں لکھا گیا کہ ان علاقوں کے جو رسوم ہیں، جو رواج ہیں، وہ اس وقت تک نافذ اور جاری رہیں گے جب تک ان کے متبادل قوانین کا نفاذ ان علاقوں میں نہیں ہوتا۔ تو آہستہ آہستہ ان قوانین کا نفاذ شروع ہوا، یہاں تک کہ سال 1974 میں تقریباً تمام بنیادی اور اہم قوانین ان علاقوں میں لاگو ہوئے، اور یہاں پر باقی ملک کی طرح عدالتوں نے کام شروع کر دیا۔ لیکن ایک سال ان عدالتوں نے کام نہیں کیا تھا کہ ضلع دیر میں جنگلات کی رائلٹی پر ایک تنازع کھڑا ہوا اور اس میں فوج کشی بھی ہوئی، اور اس سے فائدہ اٹھا کر لوگوں نے ان عدالتوں کے خلاف ایک مہم چلائی، اور ایک سال بعد یہاں پر ان عدالتوں سے اختیار لیا گیا، اور وہ اختیار یہاں کے بیوروکریٹس، قوانین اور دیگر لوگوں کو جس کا قانون کے ساتھ، جس کا انصاف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، ان کو تمام اختیارات تفویض کیے گئے، اور وہ قوانین تقریباً 20 سال تک یہاں پر مروج رہے۔ آپ تمام حضرات اس بات کے گواہ ہیں کہ اس دور میں کبھی بھی کوئی کیس 10 12 15 سال سے پہلے فیصلہ نہیں ہوا، لیکن چونکہ ان میں بہت با اثر افراد کا عمل دخل تھا، لہٰذا ان کی خامیوں کو، ان کی کوتاہیوں کو اور ان کی قباحتوں کو صرف نظر کر دیا گیا، ان کو برداشت کر دیا گیا، اور جو لوگوں کو تکالیف تھی ان کو نظر انداز کیا گیا۔ لیکن عدالتوں نے، پشاور ہائی کورٹ نے سال 1990 میں فیصلہ دے کر ان قوانین کو آئین کے آرٹیکل 25 کے متصادم قرار دیا، اور پھر اسی فیصلے کو عدالت عظمیٰ نے بھی فروری 1994 میں بحال رکھا۔ اور یہ میں آپ کے یادداشت کو تازہ کرنے کے لیے میں کہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا اس میں بنیادی عنصر یہ تھا، وجہ انہوں نے یہ دی تھی کہ ایک کمیشن مقرر کیا گیا تھا جسٹس اللہ بخش مرحوم کا، جنہوں نے یہاں پر ملاکن ڈویژن میں وکلاء کے ساتھ، قومی نمائندوں کے ساتھ، عدالتوں کے افسران کے ساتھ اور معاشرے کے جتنی بھی لوگ تھے ان کے ساتھ انٹرویو کیے، ان کی رائے لی، اور ان سب نے اتفاق پہ یہ فیصلہ کیا کہ یہ قانون صحیح نہیں ہے، یہ انصاف نہیں مہیا کرتا۔ تو سپریم کورٹ نے اس کمیشن پہ اپنی رائے دی کہ اگر عوام ایک قانون کو پسند نہیں کرتے تو آئین کے آرٹیکل 247 کے تحت صدر کو یا گورنر کو جو اختیارات حاصل ہیں وہ یہاں کے گڈ گورننس کے لیے ہیں، تاکہ یہاں پر قانون کی حکمرانی ہو۔ لیکن اگر تمام معاشرے کے سنجیدہ افراد اس سے نالاں ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ قانون وہ مقصد پورا نہیں کرتا۔ تو اس وجہ سے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو بحال کیا گیا، لیکن توجیحات سپریم کورٹ نے اپنی طرف سے اور بھی دے دی۔ میری ناقص علم میں مزید کسی ریگولیشن کی ضرورت باقی نہیں رہی تھی، کیونکہ جو قوانین پہلے سے نافذ شدہ تھے
اور ان کو سن 75 کے ریگولیشن نے گہن لگایا تھا، ان کو ایکلپس کیا تھا. تو جب وہ ایکلپس ختم ہو گیا، جب وہ گہن ختم ہو گیا، تو چاہیے تھا کہ نارمل قوانین آ جاتے. لیکن پھر بھی وہی عناصر جو ہمیں تاریخ کے سردخانے میں رکھنا چاہتے تھے، انہوں نے دوسری ریگولیشن کی بات شروع کر دی. اور سن 94 میں ایک اور ریگولیشن آ گیا. اس ریگولیشن کے بعد ہر جب نئی حکومت آتی تھی تو ملاکنڈ ڈویژن کو قوانین کا لیبارٹری بنا کر سال 1999 میں اور دوسرا ریگولیشن آ گیا. ہم نے ہر فورم پہ یہ آواز اٹھائی ہے کہ پاکستان کے آئین میں 3 بنیادی دفعات ایسے ہیں، آرٹیکلز ایسے ہیں جو پوری ملک میں اسلام اور شریعت کو نافذ کرنا اور ہر محکمے میں لازم قرار دیتا ہے. جس میں پہلا جو آرٹیکل ہے، آرٹیکل 2A، جس کو پریمبل بھی کہتے ہیں، اس کو قرارداد مقاصد کہتے ہیں. اس میں ہر شخص پہ، ہر ادارے پہ، ہر فرد پہ لازم ہے کہ وہ جو بھی عمل کرے گا وہ اسلام اور قانون کی شریعت کے مطابق کرے گا، جو کہ بنیادی دستور ہے. اس کے بعد وفاقی شرعی عدالت قائم ہے، اور جو بھی قانون جس بھی شخص کو اسلام اور شریعت کے متصادم نظر آتا ہے، وہ ایک عام سی درخواست کے ذریعے وفاقی شرعی عدالت کو جا کر اس قانون کو چیلنج کر سکتا ہے، اور وفاقی شرعی عدالت اس کو درست بھی کر سکتی ہے. اور یہ آپ کے علم میں ہے کہ بہت سے قوانین وفاقی شرعی عدالت کے فیصلوں کی روشنی میں اسلام کی تعلیمات کے مطابق جدید وضع کیے گئے ہیں، جن میں قانونی شفا آپ کو یاد ہے، جن میں ٹیننسی ایکٹ کا شفا، جن میں حدود آرڈیننس کا جو پاکستان پینل کوڈ میں ترامیم ہوئی ہیں، اور اسی طرح سود کے بارے میں انہوں نے فیصلے دیے ہیں. اس کے علاوہ ایک تیسرا فورم بھی ہے جس کو کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کہتے ہیں. تو ان کو بھی یہ اختیار حاصل ہے کہ صوبائی حکومت یا مرکزی حکومت اگر کسی معاملے میں کسی ابہام میں ہو تو وہ اسی ادارے کو رجوع کر کے ان سے رائے طلب کر سکتی ہے، اس پہ عمل درآمد کر سکتی ہے. اس کے بعد سال 1991 میں قومی اسمبلی نے شریعت ایکٹ نافذ کیا ہے، آپ سب لوگ اس سے واقف ہیں. تو اس شریعت ایکٹ کی موجودگی میں اگر اس کو ملاکنڈ ڈویژن میں نافذ کیا جاتا، ایکسٹینڈ کیا جاتا، تو کسی ریگولیشن کی، کسی قانون کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. لیکن جس طرح میں نے عرض کیا کہ یہاں کے عوام کو قوانین کا لیبارٹری بنا دیا گیا ہے، اور نت نئے تجربات جو ہے، کبھی رواج کے تحت، کبھی عام قوانین کے تحت، کبھی شریعت کے نام پہ، کبھی جرگہ کے نام پہ، لیکن یہاں پر سکوت اور جمود جو ہے مطلب کہ وہ جاری ہے. محترم حاضرین، تمام حکومتوں کا یہ فرض ہوتا ہے کہ وہ پسماندہ علاقوں کو ترقی یافتہ علاقوں کے برابر لے آئے. ہمیں تو عدالتوں کے حوالے سے تاریخ کے کباڑ خانے میں رکھا جاتا ہے، لیکن پسماندگی کے حوالے سے ہمارے ملاکنڈ ڈویژن کے عوام کو جو پہلی سہولیات میسر تھی وہ تو ہم سے لے لی گئی. ہمارے ضلعوں کے میڈیکل کالجوں میں، انجینئرنگ کالجوں میں ہمارے بچوں کے لیے خصوصی سیٹیں مقرر تھی، تو وہ سیٹیں تو ہم سے لے لی گئی کہ یہ لوگ اب ترقی یافتہ ہو گئے. لیکن جب قوانین کی بات آتی تو قوانین کے حوالے سے ہمیں کہتے کہ یہ پسماندہ ہے، یہ قبائلی ہے.
تو اگر ہمیں آپ ترقی یافتہ سمجھتے ہیں تو پھر یہاں بھی سمجھا دیں، اور اگر آپ ہمیں پسماندہ تصور کرتے تو پسماندہ کی جو مراحت ہے وہ تو دے دیں۔ تو وہ مراحت تو لے لی گئی، لیکن وہ سکنجے جو ہوتے ہیں وہ جکڑ دیے گئے۔ اس عدالت میں یہاں پر ہمارے ہاں 2009 کا جو ریگولیشن نافذ کیا گیا تھا، ہمارے محترم مہمان خصوصی بیٹھے ہوئے ہیں، اس پہ موقع نہیں دیا گیا تھا، ہم سے مشورہ نہیں لیا گیا تھا وکلاء سے، سول سوسائٹی سے، لیکن ایک جبر کا ماحول تھا اور جبر کے تحت انہوں نے یہ قانون نافذ کیا تھا۔ 2 سال ہو گئے، یہاں کی عدالتیں اس قانون کے تحت اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ بہت سے شقے اس میں فائدہ مند بھی ہیں، سود مند بھی ہیں، بہت سے لوگوں کو مشکلات بھی ہیں، کچھ شقیں ان کی ایسی ہیں جس کو ہم تصور کرتے ہیں کہ یہ آئین سے متصادم ہیں۔ تو ہم نے آج آپ کو جو تکلیف دی ہے، اور آپ سب حضرات کو، جس میں سول سوسائٹی کے مختلف سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کو اور تمام ملاکنڈ ڈویژن کے وکلاء کو جو میں نے زحمت دی ہے، وہ اس وجہ سے کہ ہم کھلے ذہن سے اپنی عقل کو استعمال کر کے، اپنی تجربات سے استفادہ کر کے، اور اس قانون میں ایسی ترامیم کر لیں، ایسی تجاویز دے دے گورنمنٹ کو کہ یہ اس معاشرے کے لیے نہایت کارآمد، سود مند اور فائدہ مند ہو۔ میں آپ کو یہ بات کہتے ہوئے فخر محسوس کرتا ہوں کہ میرے مہمان خصوصی جب پہلی بار ہمارے صوبے کے وزیر اعلیٰ جناب امیر حیدر خان ہوتی صاحب سے ملاقات ہوئی، تو ہمارے صوبائی وزیر صاحب اس مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، تو میں نے ان سے عرض کیا کہ اس ریگولیشن میں کچھ ایسی باتیں ہیں، تو انہوں نے اور ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب نے وعدہ کیا کہ جو مثبت تجاویز، جو مثبت ترامیم آئیں گی، ہم اس پہ غور کریں گے اور اس کو ایسی طریقے سے بنائیں گے تاکہ لوگوں کو اس سے فائدہ پہنچے۔ تو اس وعدے کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں نے آپ سب لوگوں کے عقل و دانش کو دعوت دی ہے کہ یہ موقع ہے، سکون سے، آرام سے مل بیٹھ کے اس نظام کو بہتر بنانے کے لیے اپنی رائے دے دیں۔ ہمارے سیکرٹری صاحب آپ کو بتائیں گے، یہ پہلی نشست جب ہماری ختم ہوگی تو ہمارا یہ پورا ہاؤس جو ہے یہ 4 گروپوں میں تقسیم ہوگا، ہر گروپ ایک مخصوص ٹاپک پہ بحث مباحثہ کر کے اپنی رائے دے کے، پھر دوبارہ جب ہمارا سیشن ہوگا، اوپن سیشن جس طرح کہ ہم آپ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس میں ہم قطعی تجاویز جو ہے وہ دے دیں گے۔ میں آخر میں آپ سب کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کا وقت لینا نہیں چاہتا کیونکہ آپ لوگوں نے نہایت سنجیدگی سے اپنی ذمہ داریاں نبھانی ہیں، اور آپ سول سوسائٹی کے جو حضرات، سیاسی جماعتوں کے جو نمائندے ہماری دعوت پہ ہیں، میں ان کا بالخصوص شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کو احساس ہے اپنے معاشرے کے مسائل کا، اور انہوں نے ہماری دعوت کو نہایت سنجیدگی سے لے کر ہمیں عزت بخشی۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تھینک یو۔ ارشد عبداللہ وزیر قانون صوبہ خیبر پختونخوا تا خاص کم چاغورا شاہ حالت بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد صلی اللہ رسول الکریم، اما بعد کاریدا سے شو ملٹی لنگول سیمینار دے وما خلار چاہتا آزادی دا زب پختو کی خبروں کو شیر محمد لالا زمونگا صدر سے، اسد خان اے جی سے، شیر شاہ خان ایم پی اے سے، کامران عارف سے، تمام راغلی ټول وکلا رونا خویندے اور بیا خصوصی طور باندې آنریبل ججز زمونگا ناستی کم دلتا، گورنمنٹ افیشلز، ڈی سی او سے، ټول زمونگ دا میڈیا مرگری
ټول په جمع په خیر راغلی. زه ما ته ډېره خوشحالي ده، یقینا زما نه زیات به تاسو خوشحالي ځکه چې تاسو اوسئ. ما ته نن هم د 2008 او 9 هغه حالات را یادېږي، بیګا په منګورې کې بغیر پروټوکول او بغیر سیکیورټي مونږ ګرځېدو. نو بالکل یقین سړي ته نه راځي چې کله 2009 کې کله مونږ راغلي وو او څه قسمه حالات وو، دلته پولیس وردي نه شو اچولی، تاڼې خالي شوې وې او ډېر یو داسې حالات وو چې هغه سړی نشي بیان کولی. نو نن چې کومې خبرې مونږ کوو او د هغه دور هغه چې رایج شو، نو دا نظامي عدل چې جوړ دی دا د هغه وخت په حالاتو کې جوړ، هغه مخصوص حالات، هغه حالات چې کله د ګورنمنټ ریټ بیخي ختم شو، چې کله آرمي یو خاص ځینو کې به آرمي وه، بل اړخ ته به دغه نور خلک وو او خبره به خلکو دا کوله چې یاره دلته بدقسمتۍ نه مختلف نظامونه راغلي دي دلته، او هغه چې کله داسې رواج ختم شوی دی، زما په خیال دی دا مسلې ورځ په ورځ دلته زیاتې شوې کمې نه شوې. دغې سره زما اتفاق دی. خو بیا دا 70s 80s 90s دا ټول سړی چې په دې باندې وګوري دا مختلف قوانین رال، خو بیا په دې کې چې کله شیر محمد لاله وویل چې دا های کورټ هم سټرایک ډاون کړ، بیا سپریم کورټ هم هولډ کړ، خو دا د دې چې دغه وختونو کې بیا ګیپس هم راغلل او هغه وایډ یا هغه ګیپ فل کولو لپاره بیا صوفي محمد غونډه کې خلک راپاسېدل، فضل الله غونډه کې خلک راپاسېدل، هغوی یو خپل نظام یو خپل انصاف د هغې یو ناره هغوی واله. مونږ دا نظام چې راوسته یو خو دا ده چې دا صحیح خبره ده چې شیر محمد لاله او د دوی نور ملګري کېدی شي هغه وخت سره اتفاق نو دی سره، خو په دې کې 100% الیکټډ خلک چې کوم دي د ملکن ډیویژن 100% هغوی ټول موږ سره په دې کې په اتفاق وو. دې کې ټولې پارټۍ سیاسي 100% چې کوم دي هغه ټول موږ سره په دې باندې د هغوی کنسنسس وو، او هغه خلک چې کوم د پارلیمنټ نه بار چې کومې سیاسي پارټۍ دي هغه خلک مکمل طور باندې دا نظامي عدل هغوی سپورټ کوو. د هغې دغه وخت کې صرف انصاف دغه نو دوه خبرې ویل یا داسې ورته ویلي شو چې مختلف پرسپیکټیو کې یو مختلف حالات یو پیکیولر سچویشن اډرس کولو دپاره دا نظامي عدل راغی. تاسو ته کو یاد شي نو دا خبره به کېده چې دا عدالتونه فیل شو، انصاف نشته، دا نشته هغه نشته، او خلک به بیا تللو فضل الله له یو له بل له هلته به انصاف غوښته، هلته به انصاف په یو منټ کې میلاوېده، یا به کوړه و یا به فاین و یا هر څه چې بهرحال. خو هغه هم خلکو ته پته ولګي چې یاره دا چې کوم دی، خو بهرحال سمپتایزرز و هغه وخت کې. نو یو داسې یو پروګرام په کار و چې یاره مونږ اول دا خلک الینیټ کول د دغې دهشتګردو نه، او هغوی چې کومه ناره واله چې یاره مونږ نظامي عدل یا مونږ شریعت راوستل غواړو، نو مونږ ګورنمنټ د انیشیټیو و چې یاره نه شریعت په دله مونږ درکو. دا مونږ ته هم پته ده چې په آئین کې چې کوم دی دا آرټیکل شته چې یاره یو قانون به په دې ملک کې داسې نه چې هغه به غیر اسلامي یا اسلامي نظام سره یا اسلامي تعلیماتو سره به هغه ټکراوي، نو هغه ډیفینیټلی هغه نشي کېدی. خو بهرحال چې څنګه ما ګزارش وکړو چې یاره دلته حالات داسې وو چې یاره مونږ به نظام لکه شرعي نظام حوالې سره یو سټرکچر به دلته مونږ راوسته، او دا یو مجبوري جوړه شوې وه. او چې کله مونږ هغوی سره بیا نیګوسیشنز کولو، هغه نیګوسیشنز بیا زمونږ اول هغوی مونږ سره رضا و چې تاسو نظام راولی، نو چې راموسته نو بیا هغه نیګوسیشنز کامیاب نه شو، هغوی شاته شو ځکه چې د هغوی عزایم بلو. نو مونږ خلکو ته وښول چې دوی شریعت وی، شریعت راغی، خو د دوی ایجنډا بل څه ده. او بل به زه دا ووایم چې نظامي عدل چې کوم دی په دې کې زیاتتر یا پرایمرلی فوکس چې کوم دی هغه پروسیجر یو حده پورې کمول دي. ټوټل سمري ټرایلز به ورته نشو ویلو، خو دا ضرور ویلو شو چې یاره ډسکرشنز آر ناٹ الیمینیټډ بټ دے آر ډیفاینډ، او تر څو پورې ټایم لاینز دي نو زما په خیال دی دنیا تاسو اوس فاسټ ټریک کیسز په انګلینډ کې وګورئ، امریکې کې وګورئ، څومره ډیولپډ کنټریز دي
یو خو ډسکریشن هر ځای کې سرور ډیفاین کیږي تاسو څومره چې ډسکریشنز ورکوي نو هغه هیومن ایرر از دیر او بیا ابیوز شته هر قسمه دغه کې دي شي نو دا نشته چې ټول خلک پاک دي او ټول لکه قوانین به ټیک طریقې سره ډسکریشن رو دنیا کې ډیفاین کیږي لیا ده او بل خلک تنگ شو د سی پی سی او سی آر پی سی د دې پروسیجرز نه دام رو کمول غواړي په دې کې ځکه چې انصاف خلک زر غواړي اوس سی پی سی چې کومه دغه پروینشل سبجیکټ شو نو موږ دا ډیمانډ هر ځای کې چېرته تاسو دا سی پی سی د پروسیجر چې کوم دي دا کم کې ځکه چې اویا اتیا کاله 50 کاله دا کیسونه چلیږي او اخر هیڅ نه جوړیږي بل د نظام عدل باره کې ای جی صاحب هم کافي خبرو کړې زه پکې ډېر ډیټیل کې نه ځم خو دا خو ومنئ چې تاسو ته نن د های کورټ دا ګفټ دا تحفه چې کومه دا خو تاسو له نظام عدل وروړې ده نو په دې باندې کم از کم دغه اپریسیشن پکار چې نن موږ په های کورټ کې ولاړ یو او دومره سینیک ویلی کې دومره ښکلی ځای کې های کورټ پریکټس ما خو لالا ته ویره مې دلته خو ناستم مزه کې چې سړی دې سین ته ګوري نو دا ټولې خبرې دي نو زه وایم چې یو شي ته د کتلو دوه لارې دي کامران خان زموږ ورور انډیپینډنټ جوډیشري باندې امفیسس ورکړ نو زما په خیال دی په دې کې خو هېڅ شک شبه نشته خیره جوډیشري زموږ ښه انډیپینډنټ ده اوس په زما خیال سلیکټر به د ایگزیکټیو تحفظ هم کول غواړي نو په دغه باندې سوچ کول غواړي بار اسوسییشنز بالکل دا خو منلو خبره کو نن جمهوریت دی نو دا د تور کوټ ته لاسه دی و د بار اسوسییشنز د لاسه دی او چیف جسټس صاحب پسې افتخار چودھری صاحب پسې موږ ټول په شریکه اول وکیل ایز ا وکیل او وخت کې هم پریکټس کو لا پالیټکس کې ایز سچ ایکټیولی نو یا سو بہرحال هغه وخت کې صحیح شو لوډ شیډینګ یو مسله خو نه بدقسمتۍ دی سړی به څه وي خو بهرحال هغې کې نو ځکه چې هغه بیا نان اینډینګ ډسکشن دی هغې سر ته به ونه رسي نو بار اسوسییشنز حوالې ته دا وایم چې یو خو زمونږ د ګورنمنټ شروع ورځې نه زه په خپل هم وکیل یم او ما خپل وزیر اعلی صاحب هم په دې لاره باندې کنوینس کړی دی چې به زمونږ جمهوریت کو پاسبل شوی دی دلته موږ په ګورنمنټ کې دا د وکلا حضرات د دوی جدوجهد دی دوی قربانۍ دي زه خپل کمټمنټ یا وزیر اعلی صاحب اوس کمټمنټ کړي بالکل مونږ حاضر یو او نظام عدل کې کو تاسو څه پازیټیو چینجز یا داسې څه تاسو پکې دی کې لوپ هولز ګورئ چې هغې د لاسه څه پرابلمز دي یا ججز صاحبان ته سبارډینیټ جوډیشري کې هغوی ته څه پرابلمز دي نو بالکل مونږ داسې بند ذهن والا خلک نیو کلو ذهن والا خلک یو چې څه قسمه تاسو امپروومنټ مناسب ګڼئ انشاءالله مونږ به خپلو ملګرو سره په صلاح باندې ځکه چې نظام عدل کې ډېر پاټو چې کوم دی د هغوی نه مونږ کنسنسس اخیستی په دې کې د کابینې مکمل مرسته وه نو مختلف فارمز دي خو بهرحال هغه اډرس کیدی شي چې کله مونږ یو بل سره په صلاح شو که خیري نو دغه ټول مسلې حل کیدی شي باقی دلته خبر وشوه کامران خان ایگزیکټیو میجسټریسي حوالې سره خبرو وکړه نو نظام عدل کې چې کوم ایگزیکټیو میجسټریسي ده کنه چې دا د یو قانون یا د یو د سپریم کورټ ججمنټ هم خلاف ورزي نه ده د دوی پاورز چې کوم دي هغه اپ ټو 3 ایئرز دي په سی پی سی کې او څو سپیشل لاز دي پکې نو دغه چې کوم سپریم کورټ فیصلې راغلي دي لوی باس ته ځکه چې دیر از آلویز فار اینڈ اگینسٹ لکه فار والا هغوی سره به خپل آرګومنټس دي او اگینسٹ والا سره خپل آرګومنټس دي خو بهرحال سنس آی هیو ټو ډیفینډ اټ نو زه به دا وایم چې هغه 3 کاله والا یو ډېر مینیمل غونته کې د دوی پاورز دي او خدا دې چې د هغې تاسو وګورئ چې دغه هیلپ یې تاسو له څومره درکړه
دغه لږ مودې کې یعنی 2009 اینڈ نومبر نه زما خیال 2010 نه دغه پراپر دوی فنکشنینګ شروع کړی دی. نو اوسه پورې خو زما په خیال هر ډسټرکټ کې په زرګونو کیسونه چې کوم دي دا واړه کیسونه دا ټول داسې ښه طریقې سره ډسپوزل شوی دی او خلک خوشحاله دي. او کو دا څوک وایي چېرې په دې کې انصاف نه دی ورکړی شوی نو دا به ځکه ټیک نه چې کو انصاف په دومره لیول باندې غلطې فیصلې شوی په زرګونو لیول باندې په زرګونو تعداد باندې چې غلطې فیصلې وشي نو معاشره بیا راپاسي چېرې دا خو انصاف نه دی شوی. نو زما په خیال نن چې دلته دا خلک خوشحاله دي خاموش دي مطمئن دي نو انشاءالله فیصلې ټول ایز جوډیشري کو جوډیشري دا او کو هغوی مجسټریټس دي ټولو ټیک فیصلې کړي دي او کو سلک ډېر غلطۍ ملتي نو اپیل خو شته او دارالقضا هم شته های کورټ هم شته نو دا مسلې به انشاءالله حل کېږي. نو باقي دا خبره چې پاټه یو خاص ځای دی نو پاټه خلکو خپل چوایس دی. تاسو په دې نظام کې خوشحالي تاسو نه خوشحاله تاسو دا چې څنګه ملک نور نظام دی ټرایبل دا دغه ختمول غواړي بالکل مطلب دا چې تاسو الیکټډ ریپرزینټیټیوز دي دوی د راپاسي دوی د کابینې کې په اسمبلی کې دا خبرو کې نو زما په خیال پیپل پارټي هم دې وخت چې کوم ګورنمنټ کې دا یا NP ده نو موږ همیشه نوې آیډیاز ته او د خلکو چې کوم ځای کې اساني راځي موږ ورته وی آر آلویز اوپن فور دیٹ. رائټ ټو فیر ټرایل ځکه دا ایډرس کوم د دوی د ایشوز ډیټیل چې هیومن رائټس والا دي ځکه چې دوی خو بیا ریپورټینګ کې خلکو پسې نو زه هم چې رائټ ټو فیر ټرایل زما په خیال دی شته دلته داسې څه پرابلم نشته. دا ضرور ده چې موږ هغه ټایم لاینز لږ سکویز کړي هغې کې خو دا نظام عدل چې ډرافټ کېده چې هغه وخت کې موږ سره په لا ډپارټمنټ کې په ډیپوټیشن باندې دا ججز صاحبانو سبارډینیټ جوډیشري والا سیشن ججز او سیول ججز سینیر سیول ججز نو دې لپاره ما یو خاص کمیټي جوړه کړې چې کې زیات تر ججان صاحبانو هغوی په خپله بیچاره لکه دا سیستم کې د هغوی لکه 100% د هغوی پکې انپوټ دی او هغه وخت سره های کورټ سره موږ دا ډاکومنټ شیر کړو ځکه چې دا اسې پکار خو نو خو بهرحال چونکې حالات دلته داسې د ملک د مفاد یو خبره وه نو په دې باندې موږ لکه جوډیشري هم ځان سره په کانفیډنس کې اخیستی او د هغوی په پوره اعتماد او د هغوی په کوپریشن باندې دا راغلی دی. نو زه یو ځل بیا دا وایم چې را څه امپرومنټ سي نن انشاءالله هغې باندې به موږ بحث کوو یو بل سره کو یو بل کنوینس کو که خیر نو بالکل وی سټینډ کمیټډ او خامخا به که خیر بیا دې کې چینجز راولو. زه یو ځل بیا د خپل ټولو وکیلانو ورونو خویندو د ټولو شکریه دا کوم چې را تاسو دومره وخت وباسه او دا دومره ښه ګیدرینګ هم ارګنایز کړئ. ډېره مننه ډېره مهرباني.